چې دې کنه په دې وخت ټولو کې ارزان مات کاره شو 50000 وي دا تاسو ته فایده ملایوي اخونو میدان دوله اختر له بکو برابر وي فاتیا 80000 وي چې تاسو ته فایده ملایوي په اخونو میدان دوله 125 یو لک 50 باندې به تاسو لري په اخونو باندې دوله سره ډیماند کې یو نیم وجه دا تاسو فایده ملایوي یو لک 50 زره مې 95 وي تاسو فاینل فایده ملایوي په دې کې څه خاطر کې کنه دا فاینل دي خاطر وبګه کې 117 باندې خرڅ شو په اخونو دوله کنه صحیح السلام علیکم دوستانو زیم ابرالی شاہ سن اف علی حضرت بادشاہ نن راغلی چې غزی بابا منډی ته اور درین دادی چې دا منډی د ټولو په پیښور کې چې خ منډی دا ارزان ناراضی ګور دوی اکثر چې خلک د کورونو راولي وطنی خلک د زمیدارانی ناراضی اپډیټس باخلو درین منډی او تاسو سره شیر کو دا منډی چې کوم دا ورسک روډ باندې واقع دا مترن 1 کیلومتر تقریبا فاصله کې دا او چې کینډ ناراضی تقریبا 25 کیلومتر چې دا غنه فاصله کې دی ناراضی تاسو سره د دې چې غزی بابا منډی اپډیټس شیر کړی غزی بابا منډی دا او باقی دې نمبر بتا سره شیر کو خپل نمبر شیر کې چا خوښ شي نرشاد نوم نمبر مې 0313 85 سیاسي 391 سړي مانډ کې 220000 ډیماند کې 2 لک شل او فاینل سو پر بوشي فاینل چې بل خبره پکې نه خرصو خبره ای فاینل فاینل 2 لک دین نه کمیږي نو گزارو بری کیم کې کا دوله کوي چې دا فائنل تاسو ته ملایي په دې کې موږ گزاره وکړو په غاخونو دوله تاسو له دې چې دوله کا شل ډیماند کوي او 2 لک به تاسو دا فائنل ملایي په غاخونو ميدان دوله نور سره شته نور سره شته دې دې سي ډیماند کې دام دوله کا شل او فائنل 2 لک 5 مې تاسو ته فائنل ملایي په غاخونو ميدان هم دوله تاسو له دې چې 2 لک 20 ډیماند 2-5 فائنل په غاخونو ميدان دوله کیو بلس خیر درې 165000 ډیماند کې 115 پیدا او په غاخونو سو دي دوه دوه فائنل سو بر بوشي چې بل خبره پکې نه شپېتا دې نور گزاره نه کوي کنه ها ټیک شو 165 ډیماند کې او یو نیم وجه دا تاسو فائنل ملایي 150000 مې تاسو فائنل ملایي په غاخونو مې وې دوه او نور سره شته نور نور کم وي درې سو ډیماند کې 31 په غاخونو په غاخونو دوه 31 بوې تاسو دا فائنل ملایويږي تاسو لیدئ شي دبل سیټ نیم
بدا دوی تاسو سره کنه او دوی بس نوم نمبر شیر کې چا خوشی نوم نمبر ورته وایا یاسر مینوم دی او نمبر می 0310 95 50 532 خا دا یو خیر په غاخ باندې وای چې اختر پورې بدا دوشي یو نیم لک روپے به 1,50,000 فائنانس پورې وشي یار نہ سو مسمو روپے پکی گنجائش سارا بگی کے او بشی صحیح ہے گزارا ہو بگی کے وہی چراش نو دو نمبر بشیر کو خل نو نمبر شیر گا چا کو شیر ابھی دس ہاں نمبر دے شیر گا نمبر منیش ڈیمانڈ کوئی 1,15,000 اور فائنانس اوپر بوشی 1,5,000 یو لاکھ 15,000 دری ڈیمانڈ کی دری وسخے اور یو لاکھ 15,000 مائی بدات واسطہ فائنل ملاوی رس ڈیر زیاد تو دے اسرے 1,20,000 فائنل 1,10,000 سے یو لاکھ شل زرے ڈیمانڈ کی اور یو لاکھ 10,000 مائی بدات واسطہ میں پکا خون دوانا دوری صحیح ہے تاسو لے دیشی پکا خون میں دوانا دوری 1,10,000 مائی بدات واسطہ فائنل ملاوی ہاں دل یو تورس خیر دری چی 1,40,000 ڈیمانڈ کی یو لاکھ سلویغ زرہ فائنل سو بری بوشی پری گیو بلا خبر نہیں 1,30,000 مائی ودا تاس تو ویچی فائم ملاوی گی یو لاکھ دیش زرہ مائی ودا تاس تو فائم ملاوی گی پکا خونو ماندے او دا بل دس خواندرہ دری سے ڈیمانڈ کی پنزاتیا صرف پنزاتیا او فائنل دا سیرے ٹو آئے کنچی بس باتیا 80,000 مائی ویچی تاس تو فائم ملاوی گی پکا خونو مائدام دولا ٹھیک شو تاسو لے دیشی نم نمبر دی شیر کے نورمال لشتہ دری سے ریٹ پہ ڈیمانڈ اسے کی 90,000 اور فائنل 1,00,000 کی ڈیمانڈ کوئی 90,000 مائے فائنل صحیح ہے 1,15,000 اور 1,10,000 مائے وہی داد دس ریٹ ہونے دی اور دے پس ہو دے 1,10,000 اور فائنل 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 لے صحیح ہے نمبر خود نے شیئر کی تاسو پته دا وکړلې د نندل کې اکثر ځینې چې یا خپل نمبر شي کول نه غواړي تاسو نو ډیر شیر کوم زموږ سره اوسئ کا دا یو بل خیر 1,15,000 درې ډیمانډ کې یو فائنل دا پسو پوره شي فائنل دا په 1,10,000 کې کېدای په 1,15,000 1,10,000 مې بدات تاسو ته فائنل لګو دا بل لته کې خیر کس خیر دا بل خیر هغه خیر کا دا پسو پوره کی دا به 1,15,000 صحیح هغه خو نه دوانه دوه دي تاسو لیدې شي 1,15,000 1,10,000 مې بدات تاسو ته فائنل فائنل لګي دا څه ریټونه دي چې لږی بابا کې باقی مونږ تاسو ته نور هم خایو تاسو ته زه اوریو مخم دا اوریو ده او ماشاءالله کافی مال لاغل دی دا اکثر چیغې دلته کې زمینداران خپل له کور نه راولي او بیا دلته کې خرڅول ده راوړي تاسو سره زه نور هم ډیټیلس شیر کوم زموږ سره اوسئ په دلته کې یو بل کټې دی درې 1,30,000 بیه کې فائنانس پورې بوشي فائنل چې بله خبره پکې نه خرڅو خبرې او 15,000 1,15,000 کی وہی دا تاسو فائم لاو شپ غاخونو دوره صحیح دا 1,30,000 بے کی اور 1,15,000 کی وہی چھ فائنل بتا تاسو ملاو شی دیو نمبر شیئر کو دا سکندر مست تاسو را دری سر ڈیمانڈ کوئی 1,20,000 او فائنل 1,50,000 صحیح پر ایک واسہ گزارے کے نور کنا بدا 1,50,000 اخر نے دے صحیح خپل نو نمبر شیئر گا چا خوشی نو می ام جت دے نمبر 0311 57 28 157 بٹ ساری ماته ملو شو نو د دې 2,40,000 روپے ډیمانډ کې 2,60,000 فائنل سو پوری بوشي بل خبر پکې نه خرڅ خبرې نه خرڅ تا 2,15,000 2,15,000 دینه نور کم نه کمیږي نه نه صحیح ده 2,15,000 وای چې دا موږ تاسو له فائنل درکو 2,15,000 او په غاخونو باندې دوله صحیح ده دا تاسو له دې شي 2,15,000 مې دا تاسو ته فائنل په غاخونو باندې دوی دې سره بل هم دې دین ریټس شپو دری سے ڈیمانڈ کوئی یو ڈیمانڈ تھی 2,15,000 فائنل پگا خون دام دورے صحیح ہے 2,15,000 ہوئی فائنل اور پگا خون مائے دام ہم دورے تاثر دیشی 2,40,000 ڈیمانڈ 2,15,000 فائنل اور پگا خون دورا ساجد علی نمبر 0315 480 47 سیڈ نیم تاس توخیم دائی کافی مال لاغل لے اختر تنیز دے دے ورزی دی نور معلوم انشاءاللہ راضی جاتی کی وانتا سرم نو ڈیٹیلز شیئر کرنگ سر آسائی ڈیمانڈ دے سکے دے 1,80,000 او پا غاخونو کچا دو دے او فائنل سو بورش دے سی ریٹ ہوا جی بس بلا خبر پاکی نہیں 1,70,000 نکم نو مرکے صحیح دا 1,70,000 ہوئی چی دا وطاس تو فائنل ملائیوی گی سیٹ نیم تاس تو خیم 1,80,000 ڈیمانڈ اور 1,70,000 ہوئی چی فائنل وطاس تو ملائیوی گی دا سور 1,50,000 یو فائنل فائنل 75,000 روپے پری کی ہوئی کموم 75,000 کی فائنل اور کم پاکھوں دام دورے کچھ دورے ہوئی
د دې نمبر به شیر کو کستا زو بیا خوخي دې سو تاسو را بیت کولې شي نمبر دیو یار 0334 94 803 سنوم دې محمد رافی ان کو اجی سب دې ڈیمانڈ دې 135 نه کا یو لاکھ 35 شي ڈیمانڈ کې او فائنل سو پروژه سره ریټ وای چې بس خبره پکې نه برا فائنل وجی دا 25 باندې 25 یو لاکھ 35 دره صحیح دا بلا بلا جی 41 او فائنل فائنل په 35 کې 35 مې واخنو مې دوانه دوه دي کنه ها جی صحیح دا 40 وې 35 مې تاسو ته فائنل لوش په واخنو مې دوانه دوه دي تاسو دې شي څه ډیمانډ کې بجن دغه یو لا کلاس یو لا کلاس یک دا لګ 10000 ډیمانډ کې فائنل په سوپر وشي دي سي ریټ وای چې بس بل خبر پکې نه ها یو لا کلاس فائنل دی دا او هغه خونو سلور هغه خونو سلور دی یو لا کلاس زره دی وی وی فائنل دی پرې کې بل خبر نشه په خونو مې دا سلور دی بجن دري سي ډیمانډ کې 55 55000 او فائنل سوپر وشي دا خبر وکړي چې بس مړ بل خبر پکې نه 55000 خدا چې دې کنه په دې وخت ټول کې ارزان مات کارا شو 50000 وې دا تاسو ته فائنل ملایوي په غاخونو باندې 55000 د دې ډیمانډ کې 50000 په فائنل یو په غاخونو باندې دا ډول اختر لږ برابر وي صحیح دې نه په دابلو مو سره ټوټ د دې ډیمانډ کې 55 دریم ډیمانډ کې فائنل 50 په غاخونو دا نورې نور سره شته نور سره شته نو کلی کې خو نوم نمبر دی وای سیف الله او نمبر 0346792540 دې ډیمانډ کې یو لاکھ 35000 دری ڈیمانڈ کی اور فائنل سوپر بوشی بلا خبر ہے پکی نہیں مانا 120 یو لاکھ 60000 روپے دا وتا اس فائنل ملا وی گی تو پگا خونو مان دے دورا سید الدین بعد ایو کٹے دے سر دری سے ڈیمانڈ کی یو لاکھ 50 پیتا اور فائنل یو نیم لاکھ پگا خونو دان دورے ٹھیک دس لے دے شی پگا خونو مان دورے نوم نمبر دے شیئر کے نمبر شاہان اور نمبر 316 95 097 تو دا غوالا کس خیدا لا غوالا غوالا اور لنگونی سم رٹے مشو دری کڑے سم رزا لنگونی کڑے اور ڈیمانڈ ایسا کوئی 145 و فائنل اور آخر میں ایسا اندازہ شو سو بھئی شپګ صحیح تخپل نوم نمبر وای کا چا خو شپ جواب نمبر زما نشته کنه دا تور سے ڈیمانڈ کی بجن دا تور او او نبی ها نبی ہزار دی ڈیمانڈ کے فائنل سو پر وشدا سی ریٹ وای چ بل خبر پک نہیں پنجات یا پری کنو گنجائش نشته لگا چی صحیح دا 25000 میں ودا تاسو ته چی کنه دا ملایوی تاسو دې شي سر نو پگاه ما ایدوره ڈبل دری سے ڈیمانڈ یو ریٹ تھے صحیح ہے تا دی چھے کنے 25000 میں بتا استفانے میں لائی پر اپنے گاہوں گے خدا تو نمستا ہے دری سے ڈیمانڈ کی خواب 25000 فائنل پیزا تھی صحیح ددین دغا ڈیمانڈ کی 25000 وی فائنل لے بھئی دا خوڑے ماشاءاللہ خرے ٹونے زمہ پر یا زمچ بد ندی صحیح دا دغا ساروے بتا اس تقریباً کالا مانڈے ایک لاکھ پلس میں ملائی 25000 فائنل لے نو باقی تاسو لیدې چې په خپل داون بده نمبر به شیر کو بیا کستا ز خوخي کینو رابطه سره کولې شي نوم نمبر به شیر کوي 03 زوانم حضرت ته او دل تک اخیل کی سیګو او موبایل نمبر 03111981741 دا دو کټی دي کټی دي دا کټی دي کټی دي د پیلنی سره ډیمانډ کې دې 15 115 یو لاکھ 15000 او فائنل سوبر وشي بل خبره پکې خاص خبره ما خاص خبره او پینځه باندې یو لک پینځه تاسو لیدې شو دا بل لري سي ډیمانډ کوي چې دغه دا غره ټوګه غو خنو مې دوانه ته دي نوم نمبر دی به چا خوشي بیا سره به تو کنه نه موبایل نشته صحیح دا دې مال دی او چې غزي بابا منډای دا باقي تاسو لیدې شو ډیمانډ کې دې سخي کم یو د دیو یو لک 55000 یو لک 55000 روپے فائنل سو پوری وشي بل خبر پکې نه نسب اندې سره ټوې چې بل خبر پکې نه خرڅ خبرې دا خرڅ بس هغه جوړ شپ خپل به خرڅ اسی اندازې ته سمره به وي خوش نو خو چې ډېرې کو ګرانی ده نو ها صحیح ده وی بس چې گزاره وګو کا سوکرا شي او درې بل دل غټ دې نه کنه درې سټې مانډ کې دولا کا شل او فائنل پینل مونږ کې خدي گزاره او واخن مې ځوان ته دي نوم نمبر دې شیر کې کنه نمبر صحیح ده دا تاسو دې شي نمبر خو ار سوکنه شیر کې اصل کې دې کې لوکل منډې ده د خپل خلک ته نمبر اکثر دونه شیئر کوي
سی ڈیمانڈ کے جان دی یو لاکھ شپیت ایک لاکھ ساٹھ ہزار ڈیمانڈ کے فائنینس پوری بوچھی بلا خبر پکنی خرچ خبر من دس ریٹ ہوا ہے پکی یو شپیت کوئی ڈیمانڈ کے کہنا فائنل بس ہوئے پچپن نکم نہ اور کے صحیح رہا یو لاکھ پنجا پنزوز ہوئی چیز فائنل بتاس تم لگے پکاخن مانی دو صحیح رہا یو لاکھ پنجا پنزوز ہوئی بتاس تو فائنل پکاخن مانی دو نور دس رشتہ ہاں دری سے ڈیمانڈ کی دری بل یو لاکھ اتیا ذرا اور فائنل پگاخ مائیں سر ہاں پگاخ مائیں تو فائنل سے پوری بوشی پچہتر کی پنجے ذرا مطلب پری کے تا گنجائش ہے صحیح ہے دریم دغل ایک پچہتر فائنل اصل دیش پگاخن مائیں دو دام ٹھیک ایک پچہتر دغل دری ہے سر نم نمبر دی شیئر کی نمبر دے 0333 46 68 190 پدی بنرا بتاو کوئی فیصل دے سر سے ڈیمانڈ کوئی ایک لاکھ چالیس ہاں یو لاکھ سلیغ زرے ڈیمانڈ کے فائنل جدی سے ریٹ ہوئے چھے بل خبر پکینے خرص خبری خبر پکینے ایک پچیس یو لاکھ پنجیس ماندے بدا تاستو رکھے پکا خونو ماندے دو دے ایک لاکھ پچیس بدا تاستو فائنل ملائی پکا خونو دو دے دری بل سے ڈیمانڈ کوئی فینل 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 ہوئے جا ایک اٹارہ صحیح دا تاستو لیدے ایک اٹارہ ہوئی دری فائنل تاستو در کم ایک لاکھ اٹارہ ہزار ماندے پکا خونو ماندے دام دو دے دغم دے دے سے ڈیمانڈ کوئی ایک لاکھ بیس ہزار فائنل لے کے ڈیمانڈ فائنل فائنل یو لاکھ شل ذرا دری فائنل وہی پگا خون میدان دو دے نو اختر لو برابر شی خا سلور دے خا اختر وہی چے پگا خون مے سلور دے او دا نور دو دری تا سم گ ڈیٹیلز وغیرہ ہوئے تو خو خی گم نو نمبر وغیرہ کرا کے نو شیئر کو کنی نو بس ایسے نم نمبر شیئر کوئی چا چا خو شی بیا رابط نم نور پارس او نمبر نمبر 0312 33 36 807 صحیح ہے مال لیکن خیلی بیدو سر تا سر آویتا کولے شے دا کٹی دی کٹائی دی خدا کٹائی دی پنزکم لاکھ لاکھ وی دی پچن میں ہزار اور غاخنو میں دو دی برابر دی صحیح شو غاخنو دو دی نم نمبر درزی نمبر درزی صحیح ہے اکثر دو چیئے کا نا وارم نے ادرولی نمبر سر نہیں نو دا چیئے کا پچن میں ہوئی تاستو فائنل ملائی پر ایک خاطر کے کہنے دا فائنل دے خاطر ہو پاکے کے صحیح ہے خاطر ہو پاکے کئی پچن میں ہوئی دریو کٹے دے کٹائی دا یو لاکھ پنجا سلویخ یو لاکھ پنجا سلویخ ایک لاکھ پینتالیس ہزار ڈیمانڈ کے فائنل سپور ہوئی بلا خبر پکے نہیں خرچ خبر ہوا ہے چالیس نہ کم نہ اور کے صحیح دا ایک لاکھ چالیس میں بتایا وہی تاس تو فائنل در کم پکا خون مائے برابر اختر پورے برابر ہی صحیح ہے صحیح ہے اختر پورے ہوئی دا برابر دا اور ایک لاکھ پینتالیس ڈیمانڈ کی اور ایک لاکھ چالیس میں بوئی تاس تو فائنل لائے گی تفصیل دے شی نم نمبر شیئر کی نم نمبر شیئر کی ہاں نمبر مسرے زما 0342 92 42 536 نور ہادی ڈیمانڈ کی دریو 135 ہاں یو لاکھ پنجا دیر اور فائنل چبل خبر پکے خرچ خبر من دیر شو پوری پنجا پکے صرف گزارا کیا صحیح دا دیر شو پوری یو لاکھ دیر شو پوری ودا تاس ملائی وی پا خون مے دوری تاس لے سی دسرا بل اس خیدا دریس ڈیمانڈ کی اور فائنل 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 85 دیکھیں پنجا ذرا نو پا خون میدان دو او دس ردا بل دے سی ڈیمانڈ کے دی اخری ہوا ہے 25 ایک 25 صحیح ہے پا خون دو دو دی دس لوڑ دی سر نم نمبر دے شیر کے چا خوش شراب تا سر کی ماں بس نمبر خو زیرا وخ خراب شوی دے چا موبائل پٹ کڑے دی چل غزی بابا تے راضی آو پلو سے تم زو صحیح ہے دای وس خیر ماشاءاللہ فریزن دے فریزن دے ڈیمانڈ دے سکے دو لگا او فائنل دے ریٹ ہوئے چھ خرچ خبری لس کم بور کے 190 ہاں ہاں دتا سل دے شی فریزن دے اور 2 لاکھ روپے ڈیمانڈ کے اور 1,80,000 1,90,000 میں ہوئی چھ فائنل بتا سو ملائی گی پاخر میں داد ورے دے شی تاسو پاخ دو ورے ٹھیک شو نور دس رشتہ نور دس رشتہ صحیح نم نمبر دے شیر گا چا خوش بیا 0314-00-1949 جلیل ہاں دل تو دے سی ڈیمانڈ کو ویجن یو لاکھ پنجا دیر ہاں پاک آخر مان دے دعا اخ فائنل سپر بوش چی خرص خبر بلا خبر پکی نہیں مانا خرص خبر آپ یو لاکھ شل صحیح شو 1,20,000 میں بدا تاس تو فائنل ملائی گی وی پری کی بلا خبر نہیں پاک آخر مان دو دا سر نیا تو خیمہ دا تاسو لی دے شی نم نمبر دے 0310-091-50 عباد اللہ خوام غستہ ماشاءاللہ خوام غستہ 1,17,000 1,17,000
एक लाख सत्रह में वास्तव माशाल्लाह और खुशहाली पे $2,50,000 $2,35,000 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
50 دونیم لکوی وای جاتا اس فائنل ملای پغا خونو پغا خونو میں دوری دونیم لکوی چیا فائنل لے او پشین دو بھائی گلاس پشین دو بھائی گلاس چدا نند چل غزی بابا چ کم ریٹنگ میں پاس تخای دس نمبر کرے ماں نور کو منڈائی مقابلہ کی سیدا او وی کا سن دے تکڑا شری رول لے او گلاس ور کر گلاس ور کا السلام علیکم سنگ امیر سے دلی سے ڈیمانڈ کی یو لاکھ پنجہ سلے فائنل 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 سوپر بوش یو لاکھ دیر شوی دا فائنل ملائی پا آخونو آئے دورے پا دورے یو لاکھ دیر شوی دا تاستا فائنل ملائی پا آخونو دو یو دابل یو لاکھ لاس او فائنل پنجہ کم لاکھ پچن میں ہوئی پنجہ نوی بگوتا تاستا ملائی ملائی پا آخونو مائی پا آخونو مائی دورے پا آخونو دو پنجہ نوی بگوتا تاستا ملائی ملائی سیدی دے شدہ دا ریٹون دیدے چلو عزی بابا منڈائی دلی سے ڈیمانڈ کیا دے برگی یا اللہ خیر ایک پچاس یہ ہم لکھ ڈیمانڈ کیا فائنل سو پورو اس دا سیرے ٹو آئے چی بل خبر پکی نہیں خرس خبری ایک چالی دینے نا کمین ہو سیدہ یہ لکھ سلوے خوئی دا فائنل تاوصل در کو پک آخر میں ایسا دے دو دے ٹھیک شو یہ لکھ سلوے خوئی دا فائنل ورکو پک آخر میں دو دے دے سر دا بلوں دام گھٹتے دے سر ڈیمانڈ کوئی دو لاکھ سلوے دو پندرہ دو لاکھ پنجہ ہزار پک آخر سلور دو فائنل سپوری بکی دو پندرہ دو لاکھ انزل ہزار وہی دا ہم گا فائنل ورکو دا بلوں ستا سورے دری سے ڈیمانڈ کوئی سا صحیح بس دا دوستا دی گا نخپل صحیح دریم آرے دی لائے پتہ نیچ دتا رہے دارا تو دی کٹی سے ڈیمانڈ کیا ایک ستر ایک لاکھ ستر فائنل سپوری بوشی پچاس چپل خبر پکینی مرد خرس خبری ایک پچاس اور پگا خونو دو دے صحیح دے ایک لاکھ پچاس ہوئی داوتا اس تو فائنل میں فائنل ملائی دیگی پگا خونو مائے دو دے تاسو لیتے شی پل موانز نو کہ چی چل غزی بابا کی ریٹنگ سنگ نور اور منڈائر ابو مقابلہ کی دو لاکھ پینتالیس دے ڈیمانڈ کئی فائنل سپوری بوشی چپل خبر نہیں دے خرس خبر ہے میرے سے چالیس دو لاکھ سلوے بوئی چی داوتا اس تو فائنل ملائی دیگی پگا خونو مائے دو دے اور دیسے دا سوری اور دریسے ڈیمانڈ کوئی میرے سے پگاہ سالور دو لکھو اور فائنل شپیتہ دو صحیح دا شپیتہ بھی جاو تاستا فائنل ملائی گی پہ یو لاکھ شپیتہ گنا دو لاکھ شپیتہ صحیح صحیح اور دا بل دی درے میں دا پگاہ دو دے اور فائنل ڈیمانڈ دو پینتیس فائنل لے دو پچیس نم نمبر ہوئے بھائی جان کا چاہ خوش ہوئے 98-94-106 ساجد گل ساجد گل بھائی دا مال لے کستاس کو خیلی ننو رائے گئے تو سرا کوئی نورم چھتے سرا صحیح کسی ڈیمانڈ کی بھائی جان دو لاکھ دس ہزار ری ڈیمانڈ کی دو لاکھ الس ہزار فائنل سو بری ہوئی چی بلا خبر بکنی دا سی ریٹ ہوا ہے یو لاکھ نوی زیرہ دی ہوئی چی فائنل بتا سنوئے پاک آخونو مانے سرے دو دے ودا بل دی سے ڈیمانڈ کو بھی جان یوشے ایک لاکھ نبے فائنل صحیح دا تاسو لے دیش سائر نبے تو خیم پاک آخونو مانے دود بھوئی اور یو لاکھ نوی بھوئی تاس تو فائنل ملائی بھی دس خوندر ہے سے ڈیمانڈ کے یو لاکھ سلوے زیرہ دی ڈیمانڈ کے فائنل سو پورو شدہ سی ریٹو ہے کہیں چی بلا خبر پکی نہیں مانا یو لاکھ پینزہ دیر ایک لاکھ پینتیس ہزار ہوئی چی دیا فائنل بھائی ملائی پاک آخونو مانے پاک آخ دو دے صحیح دا ایک لاکھ پینتیس سو پڑی کم سے گزارا خاطر ماتر کے کنا نم نمبر دی شیر کا کری شاہ سوار نم میں دی 0317 48 05 117